مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم بدیل چې خو خولرې درنن نوریدونکو نن مو خبر او نظر ځانګړی کړی دی د کابل ښار برېښنا ستونزو او لستر وړو ته په دې وروستیو کې د کابل ښار یو شمیر سیمې برېښنا نه درلودلای پر دې معنا چې پرچوي به دلته وه او هغه علت هم ښودل شوی چې د تاجکستان د وارداتي برېښنا پایه چې په کندز کې خرابه شوې وه نو اغیزې په کابل کړې وه او کابل له همدې امله تر ډېره حده پورې برېښنا نه درلودله او پرچوي به وه. که څه هم اوس ویل کېږي چې په موقتي شکل باندې دغه پایه رغول شوې ده او برېښنا وصله شوې ده، خو بیا هم په یو ډېر شمېر سیمو کې په کابل ښار کې برېښنا اوس هم د پرچوي په ډول د څو ساعتونو لپاره سکه نه وي. پر دې علتونو باندې هم بحث کوو چې بوج زیات دی که ستونزه اوس هم د پایې او د وارداتي برېښنا مسله ده. دې ته ورته نور مسایل ته به هم اشاره وکړو. د برېښنا د لوړ قیمت په اړه په دې وروستیو کې بیا هم شکایتونه راغلي دي، که څه هم په دې برخه کې د ولسي جرګې او مشرانو جرګې په یو پریکړه کړې وه چې ګویا دغه بل د دې یو میاشتنۍ په حساب باندې له خلکو له کابل ښاریانو او یا هم له ټولو هیوادوالو څخه واخیستل شي. دې ته به هم اشاره وکړو. نورو مسایلو ته به هم له ما سره په بس کې میلمه ده د کابل ښار د برېښنا رسیت مشر ښاغلی محب الرحمن مومند، په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ. مومند صاحب سوی مشئ ښه راغلاست. د تاجکستان د وارداتي برېښنا ستونزه تر کومه حده پورې حل شوې ده؟ دغه اوسنۍ پرچوي د دې تاثیر ده که نور تاثیرونه هم دي او بوج ده په کابل برېښنا باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نه یوازې د پای د تخریب لامل هم نه، نور لاملونه موجود و چې کابل کې د برېښنا پرچاوي په زیات اندازه باندې باعث دې شو چې ډېره پرچاوي موجوده وه. اول دا چې په شل ورځو میاشت را په دې خوا ته چې ویني په کابل سیند کې اوبه نشته او زموږ د مایپار فابریکه ودرېده. هغه یو موسمی فابریکا ده او کله چې د کابل سیند اوبه لري هغه فابریکا چالانه وي، او چې کله اوبه نه وي هغه فابریکا بندېږي. چې په دې سره موږ شپېته میګاواټه خپل آبي برق چې هغه به کابل ته راتو هغه موږ د لاسه ورکړو. دویم په نغلو کې چې موږ کم تولید لرو او د سروبي د 50 میګاواټه 50 تولید لرو چې دوه ماشینونه فعال دي په نغلو کې او دوه فعالیت کې په سروبي کې. هغه په خپل سروبي او د جلال آباد ښار او د لغمان لپاره بسینه کوي، ځکه په ننګرهار کې هم هغه سبسټیشن وسعت پیدا کړی دی او هغه سپیلن لپاره دی د تقریبا 45 میگاواټ پورې د جذب ظرفیت لري. او هغلته یې دلیل دا دی چې په ننګرهار او لغمان کې ډېره سخته ګرمي ده او هغلته حرارت درجه تقریبا 40 نه همیشه پورته وي 45. دا وینم موږ نشو کولای چې هغلته شفاخانې دي، مکتبونه دي، ماشومان دي، اطفال دي، هغوی باندې پرچاوي باید ولري. دریم علت یې هم د پایې د تخریب مسله وه چې دا پایې تخریب شوې وه. دوه لاینه قطع وه، په یو لاین کې هم 160 میګاواټه برېښنا د ټول کابل لپاره. نو ستاسو فکر وکړئ چې 100 او 200 تقریبا 300 میګاواټه برېښنا د په کابل باندې قطع شي او 160 پکې پاتې شي، یعنی جمن موږ په حدود 340 نه تر 430 حتی تر 350 میګاواټ پورې موږ په کابل کې مصرف درلود او د دین درې سو لري شي. نو بیا پرچاوي هغه کچې چې فیصدي ته واړه تقریبا 70% تر شي، یعنی موږ 70% پرچاوي درلودل. بل د مصرف خبره هم په دغه شپو کې په کابل کې لږ څه داسې هوا ګرمه شوې ده. دا دلیل هم دی چې ډېری خلک اوس د ایرکنډیشنونه استفاده کوي. ډېری دولتي ادارې دي چې د ایرکنډیشنونه استفاده کوي. ګیستاوزونه دي، مهمانخانې دي، بلند منزلي دي، دا ټول ایرکنډیشن لري. حتی نوي تخنیکي پیشرفته وسایل چې د چیلر په نام باندې دي چې بسته او دستګاه د غون یو بلډینګ یخوي او ګرموي، هغه دستګاګانې چې هغې په زیات برق مصرفوي د هغې مصرف دی. روز مره موږ د توسیع او انکشاف په باب باندې هم ویلی شو، دا هم یو تاثیر دی او یو لامل دی. موږ د ورځې 2-3-4-5 ترانسفارمر نوي شبکې ته داخلو. دا خلک چې په کابل کې اوسیږي، خاصتا د افغانستان پایتخت کابل کې، او برېښنا ونه لري خو نو دا خو یوه ستونزه ده.
موږ اوی ته په دا کابل ولایت مربوط سوال غون ولسوالیو کې په هتا په د کابل ولایت په ناحیو کې داسې منطقې شته چې او تر اوسه بریښنا نه لري. نو دا خو بیا لا هم نور ستونزې لوی کړې په داسې حال کې چې کابل عملا اوس د بریښنا له کمښت سره مخ ده. تاسو ته اشاره وکړه چې تر 3.5 میگاواټ بریښنا ضرورت ده کابل کې او موږ 300 اوس کوم نشي کړو. دا واقعا هم چې خورا سخت ده کنه. نو څنګه بیا د توسعې په برخه کې موږ ورته ځلخه کوو؟ یعنی اول دا خنه ده چې موږ د منابعو په اړه فکر وکړو. نه دا ځکه یو غلط فهمي ونه شي چې موږ موجوده تقریبا چې دا ټول زموږ فابریکات هم او برېښنا ولري او موږ د وارداتي برېښنا ولري 300 دلته موجود لرو. دغه 300 موجودو نه 300 لري شي وو دا څه خبره. زموږ ضرورت په کابل کې د 500 میگاواټ نه پورته دی. 500 میگاواټ ځکه تاسو ویني روزمره په کابل کې په مختلفو منطقو کې آبادیان روان دي، کورونه روان دي، انکشاف روان دي، شهرکونه جوړیږي، دا ټول آبادیږي. دوی برېښنا ته ضرورت لري او برېښنا غواړي. نو د توسعه او د انکشاف په باب باندې موږ ډېر کوشش کړی دی. دا خبره مو خو نو موږ نشو کولای چې خلکو مخه دا مخه ډب کو چې وایي چې موږ تاسو ته برېښنا نه درکو. دغه چې دا لرو همدغه به ویشو تر هغه پورې چې زموږ بل 500 کی وی لاین چې کابل ته رسیږي او انشاءالله هغه به 600 تر 1000 میگاواټ پورې برېښنا د انتقال ظرفیت ولري. د 2013 کال تر اخره پورې به انشاءالله د دې قرارداد ته د کوم هیواد څخه بیا هم وارداتي او د ترکمنستان نه راځي. ترکمنستان نه برازي. یو خبره بلم ده چې موږ کچیرته دغه لاین در رسیدو نه مخکې د هغې برېښنا د جذب لپاره موږ شبکه ونه لرو نو بیا مفهوم سره موږ مجبور یو چې د هغې لاین تر رسیدو پورې خپل دا شبکه سازي ته توسعه انکشاف ته مېدان. 2013 کال ته هم څه نه دي پاتې. څه نه دي پاتې. نو موږ باید خپل هغه توسعه او انکشاف ونه درو. یو دلیل یې دا هم دی یعنی خپل توسعه او انکشاف ته باید ادامه ورکړو ځکه که هغه برېښنا لاین واصل شي په خیر سره والا پروژه پلی شي کاملا 100% نو موږ بیا ورته د شبکه ونه لرو د جذبن بیا ورته ونه لرو بیا موږ څه کوو په برېښنا باندې. یعنی بیا ولایت ته هم جوړ ولایت ته نشي ورکولای. او نو ولایت ته هم په ولایت کې موږ کوشش کوو چې په لوګر کې په خیر سره زر ته زر باید شبکه چې هم دا اوس عملا کار شروع دی باید په لوګر کې شبکه جوړ شي، په ګردیز کې باید برق شبکه جوړ شي، په خوست کې باید شبکه جوړ شي چې دا هم د اوس ترانسمیشن لاین باندې په سبسټیشن باندې ډېر په زغرده سره په ارغندې کې کار روان دی. موږ په دشت بچی په آخر کې دغه کوم منطقې چې دغه نه لري برېښنا نه لري یا د کمپنۍ په آخر کې دغه کوم منطقې چې برېښنا نه لري په دې کې عملا موږ د شبکې جوړونې چارې روانې دي. دا هم په همدې خاطر دي چې دا هغه پلان لپاره دي. موږ د هغې د پلان لپاره مجبور یو په شکرداره کې، په ګلزاره کې، په فرزه کې، په قرباغ کې، په میر بچا کوټ کې، خاک جوار کې. نوز موږ یو پروژه په اعلان کې مومن صاحب پر دې به وغږیږو چې دغه د شبکو ایجاد هم ضرورت ده که نه نو بیا موږ ستاسو په وینا به بیا هغه برېښنا بېفایدې وي. د دې لپاره څه د کور دننه د کابل دننه کار شوی ده؟ پلانونه ورته شته که نه شته؟ په دې به ستاسو نظر ولرم. اړیکه لرم خروټی صاحب موږ سره پلیکه کې ده متي الله خروټی. خروټی صاحب سړی مشئ مهرباني. سلام علیکم سیم. علیکم السلام. سلامونه تاسو ته د تلویزیون ټول لیدور کو ته او د ګران میلمه ته وړاندې کوم. علیکم السلام تاسو ته سلام. یو خدای افغانستان او دیما مخی باید په هر اجرات کې مخ نظر کونی سو دغه نن د امریکا نشته نن دغه تاسو یاستي نن دغه حکومت ست سبابیا تاسو نه یاستي امریکا نشته د خاور ست د ولسستا او منګه یاستو. یو سوال کوم ورور د صورت چې تاسو تولید نه لري یعنی افغانستان برېښنا موستا یا مثلا خپل برېښنا وزارت تولید نه لري علمی دلیل تاسو شبکې ته تاسو یار کوئ دا خلاف دی؟ دا یو تاسو یاداش کی به ورسته ما خبر تاسو باور کی. دوم په هغه ملک چې افغانستان نوم یې ده او دلته منګه دی هاو دی لمرنه برېښنا شتای سو
انرژي د برښنا منګه له اوبو نه اخیستای شو منګه له سکرو څخه له څنګه نه اخیستای شو د څلورو منبو نه اخیستای شو بیا کوم وجدان اجازه ورکړي چې تاسو پیسې په تجارتي برق باندې مصرف کړئ دریمه پوښتنه چې وایي ولسم تاسو قرارداد چې تاجکستان سره او نور خارجي ملکونو سره د برښنا برخه تات نشوي ملک په دې پوهیږي بل ستراش قرارداد کړی دا تاسو د غوي اضافي برق قرارداد کړی دا په دې مفهوم اوریدونکي لیدونکي د ټول واوري چې برق ذخیره کې نه یعنې برق قابل دیدی نه ده چې ذخیره شي دا چراغ استفاده کوي هغه خارجي ملکونه چې مقتدا برقنا خرڅوي یا راکړې یا قرارداد سوی ده خلاف منافع وطن هلته قرارداد چې ترش قرارداد سوی بیا تکرار او اضافي برقنا اوس چې من ضرورت داره و 300 مگاواته اگه سوان تو شخص خطاجی که سان ضرورت داری برکی گرمی را اقل ایده اخپل بر اخلاط از این دویچی در من نفخه ایده در دخل ریف نوزه هی در غم تاسی اصلا در خلص فسسین دیدارانو در غم که در داره و که در داره برمامه که او زم کنم در ملت سرمون خبری شو منم ډیر زیات مننه کوم خروټ صاحب تاسو لاری کې څنګه مومن صاحب هم خپل تبصره ولري مومن صاحب دقیقا د ټولو خاريانو یا د ټولو هیوادوالو دغه اندښنه ده چې خروټ صاحب ورته اشاره وکړه مونږ واقعا هم چې خپل منابع لرو خو دغه منابع وسره کار نه خلو تل مو تمرکز پر دې کړی دی چې باید بیا هم مونږ لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې لشپک سو تر زرو بیګاواټ برېښنا وارداتي برېښنا بیا مونږ قرارداد کوو او راضی ولې د کور نن موږ په خپل تولید پر خپل منابع باندې تمرکز نه کوو علتونه اصلي ستاسو په نظر څه دي خروش سم مننه خو سوالونه وو په ځای سوالونه وو خو زما چې کوم مسولیت ده د کابل د برېښنا د رئیس په توګه باندې زه فکر کوم دا به زما د وظیفینا بیرون ته یو څه وی چې زه په وګورم خو د دې ملک دی او اوسیدونکو په صفات باندې او دیو مسلکی انجینر په توګه به زه خروج صاحب ته وایم چې تاسو به د جناب جمهور رئیس د شپږ میاشتو نه را په دی خوا د برق په مورد باندې د دوه ویشت بندونو د رغولو او د نوو جوړولو پلانونه لیدلي وي چې یو په بل پسې افتتاح کیږي دا هغه په اصطلاح هغه چې خای چې موږ دې ته لیوالتیا لرو چې باید خپله برېښنا ولرو زه فکر کوم نه تنها خروټه سي بلکې موږ ټول په دې عقیده یو چې موږ خپله برېښنا باید ولرو همدا اوس موږ څو پروژې لرو د لمریزې برېښنا چې او به انشاءالله په نغلو په خپله د نغلو په بند په سر باندې د سبسټیشن سره په خوا کې دلته د چې اولینه پروژه لس میګاواټونه شروع کیږي او دا به تر سل میګاواټ پورې رسي بلې په قندار کې نه بلې د جلال آباد په صنعتي پارک کې د سلبیخ میګاواټ بزرګید خو د پروژو هغه سکیچ کولی ډیزاینولی د هغه لپاره ډونر پیدا کول د هغې لپاره پیسې پیدا کول او ډونر ته قناعت ورکول دا وخت ضرورت لري او دغه نه دی بل به خبره بل هم وکم هغه دا دی چې اکثرا د لوی بندونو جوړول چې دی په افغان خاصتا په افغانستان کې دا سیاسي پروژې دي او که سیاسي نه وي نو څو ورځې مخکې زموږ په هلمند سیند باندې چې زموږ جناب جمهور رئیس لیوالتیا لري چې باید د کجکي بند دی او نور هغه بندونه چې د هلمند په سیند باندې دي لیوالتیا لري چې هغه باید ورغي او هغه باید استفاده ستن وکړي وګوري د ایران چلو وختي دا هغه نه حرکت نو په دغه چې پروژو کې خارجیان خروج څه بول چې خارجیان بیا نشته او دا پیسې نشته نو په تاسو سره چې خارجیان د دغه چې پروژو د پاره چې هغه نور همسایه ملکونه پکې ملاحظ ذات لري زه فکر نه کوم دونه راځي نه یوازې چې ملاحظ ذات لري بلکې د بخانی ولسمشر خبرې زما په یاد دی او تاسو به هم په یاد وي چې هغه ویل چې د پلویو پروژو کې بهرانیان په ځانګړي توګه متحده ایالات له موږ سره همغږي نه لري موږ وایو چې لوی پروژې بنسټیز پروژې باید افغانانو ته ورغول شي دوی وایي چې نه موږ باید آنن نتیجه واخلو کنه د لوی پروژو په برخه کې یوازې په سړکونو باندې دوی وایي په
پنګونه وکړه غم زکه چې دوی پیتګ را تک دلوده کنه یعنی یو ډول انان نتیجه و نړی ته ورو خدله یو خدای چې ملاحظات بلری یو دا چې لختیا هم دوی استاس په نظر نه دی یو رئیس په توګه دی یو مسلکی دی برخی او دی افغان په توګه نړیوال لختیا هم مو سره په دی لوی پروژو کې خصوصا د برښنا پروژو کې څومره صادق دی د صداقت نخې او نهاني خو تر هغه ځې پورې چې موږ د انکشافي بانک کوم سرمایه گذاري ګور هم دا اوس چې کمرانا ته چناستیو هم دا اوس چې ما ته کوم برق ته ناستیو دا د انکشافي بانک پیسې دي چې د دې رانا ته ناستیو دا چې په پیسو په مقابل کې دا رانا ده خو که چیرته د پیسو په مقابل کې هم دا رانا نه وي نو بیا ولې انجینر یعنی مومن صاحب کنه غواړم آیا تاسو فکر نه کوئ چې یو ډول کاذبه پانګه ده کنن ازبکستان کنن تاجکستان او کنن دغه نور هیوادونه چې موږ اوس کبیر ښنا راخیستې ده افغانستان سره یې اړیکې خړې پړې شي نو فقط یو سوچ کته کېدو مسله وي او یا هم په همدغه د دا دویم کال د چې ګویا یا دریم کال د چې دغه ډول ستونزې را پیدا کیږي پایې چې کله برید هلته وشي نو پایه را وغورځېږي ویجاړه شي کابل ښاریان او یا هم نور هیوادوال بیا برېښنا نه لري تاسو فکر نه کوئ چې ګویا کاذب اړخ باندې پانګونه شوې ده واقعا فکر باید پیش وای وای خو بیا هم ماغه مخکې خبرې ته ځو لکه تاسو چې خپل جواب کړه او ومو ویل او ما هم درته ویل چې په دغه پروژو باندې په هغه وخت کې چې په خونه رئیس جمهور هم همسایه ملکونو دغه زموږ دوستانو په سرمایه‌ګذارینه کوله اوس هم زه فکر نه کوم کوم څه دلچسپی ولري ما مخکې وشه تکرار کوم ول چې زه دې د د د کابل برېښنا د رئیس په توګه نه بلکې د وطن دی اوسیدونکو په صفت دا دا وایم خو دا دغه سي پروژو په لیکول د برېښنا شرکت نه وظیفه ده او نه کار دی او نه په دې باب باندې د چا سره کوم دغه لري دا پروتوکول او خبري لري چې اول دی او اوبو او برېښنا وزارت او د پخپل د برېښنا شرکت ترمنځ یو کرمس خط موجود دی چې هغه یې څه کوي او موږ څه کوو ګوره د بندونو جوړول د لاین غځول چې ترانسمیشن ورته وي د سبسټیشن جوړول دا د اوبو او برېښنا وزارت ته ځفره ورسته سبسټیشن بیا د شبکې جوړون او د برق نه بهره برداری بیرته دغه چرخ تاول او دا ساتل د دې مینټیننس د دې بیت ترمیمول او رغول او جوړول او خلکو ته د برېښنا وشنه دا د برېښنا شرکت ته استفاده او یو په خوام چې کوم کار راځي ملزم دي مومن صاحب کنه اوس کار تاسو په دغه برخه کې بیا ستونزې ولري نو دا به د غلط قرارداد نتیجه وسی چې غلط قرارداد شي خو وایم چې په دغه قرارداتون کې چې دا تیر شوی دي هم زه فکر نه کوم چې د برېښنا شرکت نظر دې پکې قاطی اخستر شوی او که اوس هم په فابریکې او بندونو جوړیږي ګرچې اوس ډېر داسې پروژې دي چې هغه باید د اوبو برېښنا وزارت ته لاړ شوی مګر د افغانستان د برېښنا شرکت د وړتیا په حساب سره هغه پروژې اوس موږ یعنی وړتیا لرو هغه په دې معنی نه ده چې د اوبو برېښنا وزارت وړتیا نه لري هغوی هم خپل پروژې لري مګر زموږ ورته په حساب باندې چې ډونر لیدلی چې افغانستان برېښنا شرکت ته دی ورته لري چې دوی لوی پروژې هم پلي کوي لکه غزنی کندهار ترانسمیشن لاین پروژه دا اوس موږ د غزنی کندهار پروژه د برېښنا شرکت پروژه ده د غزنی کندهار د 15 سټېشن پروژه د ارغندې لوګر ترانسمیشن لاین د لوګر ګردیز ترانسمیشن لاین د ګردیز خوست ترانسمیشن لاین په ګردیز کې په لوګر کې د شبکې جوړول په ګردیز کې د شبکې جوړول او خوست کې د شبکې جوړول او دا چې نور یعنی ډېر مثالونه لرو چې هغه په خپل د برېښنا شرکت کې یا ولاند د مال روبیا راګرز مومن سپدی مسایل به بیا هم بس ولرو ترنولیدونکو ستاسو ملتیا غواړم